ਕੁਝ ਲਗਾ ਮੈਂ مصروفیت لگ ڈیر دے کی سنو میسونا لگ ڈیر دے عدالت نوازگار نہیں ہوں حالکه مو سو وی ولې خاندای مو خو بخپلو کې خاندل دراته قصه کوله پاغه پورې مو خاندل سړی مو کو په ځان شکیان کو چې خدای پاک مو غو سي چل وکړو د میلمانو د مخې په خپل کې لم دا چلونه نکړي ماړه ما وی چې سي چل وشو سړیا ولې دا خاندا دي په میلمانو پورې ون خطا ټیک نه د مرګري خیر دے وړ دی پوهه بشي ماړه دا مشرانو په وخت په تپ نه دی والی دا خبره د مونږ په بګو ماجوموالي خت تکاولو وستا په دې رخ رو ورغړم زه چې پیاده روان یم نو ته زما نه گزار وتم بوا بیا به دې د غیرت پته ولګي خو تاسو ته پته ده چې سړی په موټر سایکل روان دی لاس یې بند ډو ډپ ته پورته کوي درپ خو زمونږ نه پورته کوم دا تا په کې موټر سایکل ولې په بل واړه نو چې تا ډونګړ لقول نو ارتا ویدو بنو دا څوک راغی دا ته نه پیژنې کامران خپې پیژنې دا زمونږه کلاس پیلو و سرکاري افسر شوی دی دا اوس جدا حساب کتاب دی هغه نو مانا اوس خو سرکاري افسر یا پوره ټره پره ده او زمونږ د پاره غوري هغه زړه چر گئی ها مړه خبرې نور ځای څه کوي یاره خو یو ټکو مته وته هم بوجو بابا به را خلاص کړو ها نو لکه دا غ چرګه ده یله ک چرګي څنګه دا کده خدای مسلمان تاسو غسړې په شرمونو شرموي دا ناشنا کسان بوجو دا پرشتا چرګه ده مړه شرمول په کې چاره وستي سړي زه ته خپه خوري نظر باندې ګورم او چې کله ته ګورم نو اس یار سره چرګه چرګه غونډه کې راته ښکاری خیر یلکا السلام علیکم هی خیر دی یله کپلا زور مکو کنه مړه خو غیراله یله ک تاجی به انسان بیا به سر سلام نه کوم غره ولی شو بونګه ټیټ کا مړه جی بخله کې سړی سر سلام هم نشي کولای مړه یا کا ټتا ونه راشتو مړه زنانې دی ور سره ما نه سپتو مړه سرما سنډا واټر تاونه خلک بار تا درانو موي دلګ دا خدای مسلمان تاسو څه ته ګوره او کنه وخت زما سره زنانه دا ما ته غلط نوم دی تیلا کا سور یار مړ ما ته سپتا وایا تستا سره زنانه اټر تاونه غونډه کین ما برته بیا نو مان ولې مړ سور ستو وی سړیا دا تمې جو دا وقوفم ځلې سیس د چا پچاتی خو غنن سبا په زنانه ورو کې دینو بتاو ورته دا لکه ایسکی الکه الکه لچا تللا رزیل دا تا وتړل کنه زا مړه سړی سره خم نشی کولای تلکه دا نیکه دي څنګه لګی مړه تلکه تای دی پاره ته ګورې نه چې پنی مشي ولاړه د خو بجلی نشته کنه نو دا پنکا لیټونه شي لګی دی دي مړه دا یو پیسټ کنه مړه ها مړه دلکه ته خو عجب سړی دی سړی په پرسنل سامانونو کې بغبته وای دلکه مړه خپنه شي ما خو چې د کمرې سپرې دی سړیا ګوره سیس تا ګوره سیس پړاو و چې دا زه په سر کې بغبته وام حالا غنه په بیا سپرې غان مړې غان خوا
علاقه ودریګه تاسو سلام تاسو سره مې خار دی ودریګه تاسو زما ډاکټر را تولاړ دی او تاده مې دا لاړ بشه خو مې را ته قصه وکا ابل اورز امل مانه چې راغلو دا څه قصه وا بلګه ما سلطان راشه بیا به غپ ولا اوس په مانا وخت دی ډاکټر مړه دوه ټیم پینې لګي لا هغه د دې چې په کې شی وی علاقه هغه ما سلطان راشه غپ ولا ګو مړه ته دوه لاګ سړې شو خبره وکړه سلطان راشه بیا به غپ ولا دوه نه وخت دی سړې را تولاړ لې مړه مړه دوه ټیم پینې لګي ما سم دی نه میلمانه سي روس تو راشه نه داس پکې چې سبا دې بیا پوه کوم وس پورا باندې ما وخت دی را باندې کنه مړه بس کې مړه مړ دا کوم طریقه ده پاسو مړ یار ته کو ډیر به اوکو پنه ما را شچنن دې په دې بهترین طریقه پاسو خبره ده نور سکارشته کنه را سیرب زما دی موبایل ته ګوري رمه خو دل نه مړه پټون پکې نه سړی زه خاطر کو پکې نه دی تنگا ما مړه سړی خلی نه دانو د ګولو بونځي لګه خوښه مړه هلا رامی دستو اختا خطاتو میشه ایلا اینا